دا د بارډر پر دغه روډ باندې کومز دا ور بلکې دا احتجاج می شروع کی بیا دغه احتجاج مش ختم کولای نسو دا بیا زمش پلاس کی بیا زمش پلاس کی نه دی چون کې دا مسله ده دا د بارډر سره نه د مسله کا د چمن د ګودامو مسله ده د چمن د مقامی دکاندارانو مالونه پراته دي او د امن مسله ده د بارډر روډ بندول دا دا به یو خبر درته وکم دا در بولده که دا ور بیا رسی دا تیسته در معلومه ده تیر وار پرلت دلته و د چمن د شار ټول کیمره دا شر پسند دا ناصر مابین سره رالویږي موږ سیاسي پارټیان ورسره انجمن تاجران موږ دا غواړو چې دا همن د لارې 15 ورځې موږ پر دا شی باندې خاموش ښکاره کړی ده اوس موږ پر همن باندې بار بار دا شی کړی دی چې موږ د همن د لارې سرکار ته موږ تجویزونه ورکړي دي چې پر دا خبره باندې عمل وکړي خپل نفری ولګوي مشترکه پیښولینګ شروع کړي هیڅ مسله به نه وي د چمن شپږ غلی ښار 15 کلي دا هر څوک دا هر څوک دا د دې تاپوس کولای شي. صادق صاحب کل هم نه ډي سي صاحب چې اوس کې دفتر مې بار کلکټر ما ته په دا الفاظ باندې ویلي دا خیبر پښتونخوا سره غلی او مذاکرات له موږ څلور 15 کسان ورل هغه راته وویل چې خوش نصیب خو په دې چې موږ مال نه کوي پورته ته مزمت وکړي زه به یوه خبره ولسپا درته وکړم چې دا برا په دا ګودام کې دا برا په دا ګودام کې چې ګسه ورستیږي زما د خوا ولکه درکړم او ډي سي صاحب وایي کښتم موږ چاله ولاړ شو ته د دې خبرې موږ ته ګرنټي راکړه چې دوه ورځې بعد موږ ته برا میلاویږي 15 ورځې بعد موږ ته برا میلاویږي ګرنټر دې څوک جوړ هر څوک چې جوړیږي با اعتماده پارټۍ دې راسي موږ کوټه چمن لار پر بره نه بندو کوټه چمن لار موږ پر امن بندو امن امان دلته خراب دی دلته څو ورځې بعد پښتونخوا ملي امن پارټۍ د اتوار پر ورځ مظاهره ده یعنی سبا دا غوی مظاهره ده بیا د نورو پارټیانو د جماعتو مظاهره ده موږ لیازا بهتره دا وبلل چې دا مسله د صوبې سره ولی که څوک د ډي سي اپس مخ بندي هغه کسي هغه مسله د ډي سي سره دا زموږ د همن مسله د چپس کیچ سره ده زموږ د همن مسله د هوم ډپارټمنټ سره ده زموږ کویټا چې کوم کمشنر دی د کویټا ډیویژن زموږ مسله د هغه سره د موږ ته به امن راکړي زموږ په لیویزو پلیسو کې چې کوم کوټایان دي هغه ډي سي صاحب نسی پر کولای دلته ور ډي سي صاحب ته لاس ورځی پر ریکارډ در ښکاره کوم موږ مذاکرات سره کړی دي دا هغه به وجود از موږ د امن مسله نه حل کیږي خلک ودی ته درېج چې سبا هر سړی توپک راوخ سیول نه فرمانی شروع کی په غلی او په کوسو کې خلک سرکران شروع کی زموږ مجلس ته انتظامیه ودا حتی نه رسي